معاف الله معاف خدایا معاف الله گناهونه وبخښه خدایا خدایا موږ هر قسمه ګناه په موږ کې شته خدایا د عرفات په دې میدان هم تا ته لاس اوچت کړی دی خدایا سر تور سر درته ولاړ یو خدایا دغه جامو کې به قبر کې پراته یو خدایا خدای ستا نه بغیر د موږ بل سره نشته ربه موږ چا ته وجاړو خدایا چا له لاړ شو خدایا خدای د عرفات په دې میدان کې ولاړ یو الله تا ته موږ لاس اوچت کړی دی پروردګاره زمونږ ګناهونه معاف کا الله زمونږ ګناهونه معاف کا خدای زمونږ ګناهونه معاف کا زمونږ واړه او لوی زمونږ پټ او ښکاره زمونږ لومبني او وروستني زمونږ زاړه او نوي ټول ګناهونه معاف کا یا الله موږ ستا بندگان یو خدای ته زمونږ رب ته زمونږ خالق ته زمونږ مالک تا پیدا کړي یو په دې د خدای ستا شکر ادا کوو ته انسانان پیدا کړي یو تا په انسانانو کې مسلمانان پیدا کړي یو په مسلمانانو کې د یو عظیم مبارک پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم امتیان پیدا کړي یو قرآن والا اهل القرآن پیدا کړي یو الله ستا په ټولو الله په رسولانو کتابونو د آخرت پر ورځ په تقدیر په جنت دوزخ ستا په ذات او ستا ټولو پیغمبرانو باندې الله زموږ ایمان دی خدای پاکا موږ معاف که الله موږ معاف که خدایا موږ معاف که الله زموږ ګناهونه وبخښه خدایا خدایا موږ هر قسمه ګناه په موږ کې شته خدایا د عرفات په دې میدان هم تا ته لاس اوچت کړی دی خدایا سر تور سر درته ولاړ یو خدایا دغه جامو کې به قبر کې پراته یو خدایا خدای ستا نه بغیر د موږ بل سره نشته ربه موږ چا ته وجاړو خدایا چا له لاړ شو خدایا خدای چا له لاړ شو چا ته وجاړو چا ته سر ولګو بل رب نشته بغیر ستانه بل بخونکی نشته بغیر ستانه بل مهربانه نشته بغیر ستانه شکر دی خدای چې ته زموږ رب شکر دی خدای چې ته زموږ خالق شکر دی چې تا ته وجاړولم یخشي خدایا چې وجاړولم یخشي خدایا خدای ته معاف کړي خدای معاف وکړي خدای معاف وکړي خدای موږ وبخښي خدای زموږ په ګناه د عفو قلم راکاږي خدای موږ ستا په در کې سترګې نشو لګولی خدایا په ګناه ککړ یو خدایا موږ سترګې تا سره نشو لګولی موږ تا په موږ سوله رحم وکړه موږ له دې ښکلی ژوند راکړه بچي دې راکړل مال دې راکړه عزت دې راکړه موږ تاله څه وکړل موږ خو تاله سم نه دي کړی خدایا تا موږ له هر څه راکړل نعمتونه دې راکړل رزق دې راکړه د دنیا ژوند روغ صحت دې راکړه نو خدایا موږ تاله څه کړي دي اسم نه خدایا یا خدایا مفتو کې دې پیدا کړو مفتو کې دې مسلمانان پیدا کړو الله مفتو کې مو بخښه الله مفتو کې مو بخښه زمونږ واړه ګناهونه او زمونږ غټ ټولو بخښه زمونږ اول او زمونږ آخر ټولو بخښه زمونږ زاړه او نوي ټولو بخښه زمونږ پټ او ښکاره ټولو بخښه خدایا چې ستا کم حقونه دي او زمونږ په غاړه کې پراته دي الله ته بادشاه څوک درنه تپوس نشي کولی ته هر څوک تپوس نشي کولی چې دا خلسري دی ولې وبخل تا نه څوک تپوس نشي کولی خدایا خپل حقونه راته وبخه خپل حقونه راته وبخه او که ستا د بندګانو کوم حقونه زموږ په غاړه کې دي نو خدایا هم ستا بندګان دي تا له چل درځي موږ له نه ورځي خدایا د هغې نه هم خلاص کا خدایا هغه حج چې تا فرمایلی دی چې څوک حج وکړي رفث او فسوق او جدال جګړې پکې نه او د ګناه خبرې پکې نه نو رجع که یوم ولدته امه داسې واپس شو لکه د مور نه پاک پیدا خدایا د مور نه چې څنګه پاک پیدا و هغه قسم کې خدایا زمونږ دا حج مبرور وګرځې حج مقبول وګرځې حج مبرور وګرځې حج مقبول وګرځې الله حج مبرور وګرځې الله حج مقبول وګرځې لبیک اللهم لبیک
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.